الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله سيد الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه أمهات المؤمنين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم نذر الله امرأ سمع مقالتي فحفظها ووعاها وأداها كما سمعها درود شريف اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين معزز علماء الكرام ددي مجلس حاضرين مسلمانا نورونو زو دي ورزو كدير مصروف هم ددي بيانونو بسلسلك اكثر من سفروني وبرادر عزيز ومكرم حضرت مولانا سميع الرحمن صاحب دي دمجدهم دا تاریخ مقرر کړی و بیا د دې خواهشو نو ما دا سی باز یو بل مرګری دا صدا سی مخ کې رستو والے راوستو ما دې ته ویده یو سو منټو لا بزه حاضر یو کا ولې چې دې په ما ډیر ګران دی زمو ته ډیر ګران دی ټول لون الحمدلله تر بچی عالمان دی خاندان ټول دا علم دی الحمدلله حضرت مولانا سید العابدین صاحب حفظه الله تعالى ورعاه او دارنگی دیر گران قدر مرحوم و محترم حضرت مولانا عبید الله صاحب دی دا ټول علمی خاندان او دا دین مدرسه چلی نن دا بخاری شریف هم ختمو او دا قرآن شریف هم ختمو زمارونو زمان علمو دا دین دیر لوی خدمت کرده دی پا هر زمانه کی دا دین خدمت کرده دی او بیا دو قسم خدمت زمون علماء کرده زمون دا خلق خود یو سیس تا گوری دا بل تا سوک نگوری زمون مولیانم پا دی که تیرو تیرو زبا یو مثال درکم نتاسو با پیش یو سالی چی یو باغ چاو لگی باغ او لگی دا ملوکو یا دا لوچو یا دا شل تالانو یا بل سیس دی برا دی باغ دو قسم دیوٹے گئی یو با دی باغ خصمانه کئی بوٹی بکری او بخور بکئی شاخ تراشی بکئی دارو درمل باچئی چې دا بوٹی کامیاب شي او دا میوه نسی دا یو ډیوټي شو دا دی باغ خدمت کول چې دا باغ بوٹی کامیاب شي دینه چې کم زیاتی سانګې مانګې لر کول یو دا ډیوټي ده دویمه ډیوټي دا ده چې د باغ حفاظت پام کئی اسے نا دخو باغ کامیاب کو دے لوچو خو لوچیو نے وے دے املوکو خو املوکو نے ول دش پہ سو غل رانے شی او دار ستی تالان نکی او نس غلا نکی دشمن رانے شی دا باغ ولو نس وزای مارغان رانے شی دا میوت او نتختی
دو قسم خدمت پا دے کئے کدے دا علومبی خدمتو کو باغی او لگاؤں او میوا یا اکلا او دے کور کے ناس او دشمن را غیطول باغی تالکر دا سفیدہ شو مارغان رالل او دا میوے والے ٹول اٹکو ستریک لسا فیدہ شو دق قرنگی زمان دا دین دا دین دا باخچا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لگو لے بیاد آغین پس صحابہ فکرین بے خدمتو کو تابعین و زمان علماء نیو خوید دارون بے خدمتو کر دی دین خصفانے اکلا دا دین خلقو تاو رسو دا دین نیمیوے حاصل اکلا پا خلقیو خوڑے دا مسائل و فقیو پا شکل کے و دا عمل پا شکل کے دویم زمان دے علماء دا دے خپل دین گور حفاظت ہم کرے دے کہ چرتا چا زمان دا دین پا عقیدے حملہ کرے دا زمان علماء و تا میدان کے ولن دے و دا غیر دے فیہ کرے دے کہ چا پا عمل حملہ کرے دا او زمان دا پیغمبر سنت غلا کئی دا پیغمبر پا اخلاق و حملہ کئی غران اخلاق کئی یا پیغمبر مبارک چکم دین لونی دی پاغی حملہ کئی غخلہ کئی ازمون علماء ڈٹ کر داغی مقابلی تا میدان کے ولان دی او داغی خلافی کتابون انبیاء لکلی دی او تقریر او تحریر او خلقو تخکار کلی چی گوری دا غلی دی ادی غلون بزان ساتے دا پا قیدہ حملہ کئی دا پیغمبر پا جامع حملہ کئی دا پا اخلاقو حملہ کئی دا پیغمبر پا کردار و پسوچے دین حملہ کئی دیغلونا بزان ساتے لکہ دا باخ چی سو غلر ازیو خلق کوئی چی گوری دا غلی دے لکا زانتے ساتے کمولی دل دا ما پا باغ را لیل دا دا ما غلی دے دا قرنگی دا کم کتاب صحیح بخاری چی ختم ہوشو امام بخاری رحمت اللہ علیہ دا دوالا ڈیوٹے کلی اور دیر زبردست کارے کلی دے یو خوی دا دین یو شعبہ چا غیت دا حادیث و نبویو دا نشر اشاعت شعبہ وی پاگی کی خدمتو او زمان رونو دا سی خدمتی کردی دی چی مور روڑی بچی با دا سی خدمتو نکی دا دی حدیث و مبارکو دا پاردو دا خپل زمانی چی سمر دنیا و پتول چکر لگو لی دا دا دور کی چی کم ظاہری دنیا و او دا تا پتا وچی دلتا دا حضور پاک مبارک حادیث تی یو زینہ دی پریخی دی یمن تا تلی دی اگا زمانہ کی یمن دیر الوی علاقہ و دا سعودی دیر ایسا یمن سر شامل و دی کوفی تا تلی دی بسری تا تلی دی دی عراق پا دی علاقو گردی دلی دی دی مصر تا تلی دی شام تا تلی دی اگا زمانہ کی دا اس چی وطا من شام وای سوریا دا خودی رکوٹ دی دا فلسطین او دا بیت المقدس چی پکی دی او دا اسرائیل دی اردن دا طول دا شام علاقی و نور مصر بلا ملکون دا بحرین او پدی گردی دلی دی بیا دا خراسانی علاقی او خصوصا ماورا و نهر و توی دا ازبکستان او تاجکستان او دا ملکون تاشقن سمرقن پدی گردی نگانشتا نچنچشتا نفلینکوشتا و نموترشتا و نجستا دی رس سفر کردی دا پیادا اکثر یا پسارو دا سفر کردی سمرا محنتی کردے دے دی پا خپلا وی وی دا سی وقت پا ما تیر شوی دے چھ ما یو یو روز پا یو یو بادام و پا دو دو بادام گزارا کردے او یو زل پا دمشق کے شام کے دے عالم نمی حدیث او رے در نو پا ما دستو نو لگے در وی نی برانا بے دے نو ما با من رکلے و دست پا میو کو نو بیا برالم او دست پا می مات که نو بیا برالم سحرا تا بطر بطرومون خونو نو بیا برالم او دست پا میو کنو حدیث و بیا بخیطا که دلشو با می من رکلی بیا با می او دستو که بیا برالم یو بابا جی را تا وی وی بچی دا سمندی ترلی دی شورو کلی دی او دستو ندی و مندی دی و سبق دی می چه بابا جی ناجوڑی بخیطا می دل دی دستو نلگی دی وی بابا جی کور تلام او یو پیالے کی روٹے خوش تکڑی و دا زیتون پا تیل ہوگی می بچے دا اخرا می چے بکا بابا جی دا خو پا ما ڈاکٹر بندہ کڑے دا کہ روٹے با نخورے طبیب آگا زمانے کی حکیمان می بچے تے دا اخرا زمان مانا طبیب پرے دا چا خدای دی جوڑ کی وی روٹے میں خورا دا خیٹ دلم خشو نیم خشو بابا جی لال کورتا یا روپیالے بل راتا روڑے خوشتک لپا تیلو کی دا زیتون دا مخرا امی مخرا خودے خکلا
بابا جی دی کے رشتے دار وا چولیو دما خو سرا خدای پستر ورانا کرو دما خود دل وا سرا خشو دا دارورا تا خائے بے بچے اسم پکینو روٹے او دا زیتون تیل ما سور دو نتا تا قتل ستا خوراک نشتا ستا کلمے سپوری شوی وی ما تلی دل سور دو نمتا تا خیال اگر زمانے کی خود وزی پوری وان جو چی خلق وزی پی وان نو دا منگ دا اکیمان طبیبان وی وی دا کلمی مومن کئی حرکت کئی دا خوراک از می او دا خوزل بارو باسی نو چی دیکی سنین دا دی دا سرمن یو بل سر دن نجنگی گی دا پخشی بیا پسلی دستون دا ستا کلمی سپوری وی پکی سنو دستون در باندی و لگی دل ما دل اس علاجو نو که دا قیو می دلو کچی کلمی می دل گوڑی پا دا سی طریقہ امام بخاری رحمت اللہ علیہ علم حاصل دو نخواری بسو کتی یو ذل و تچاوی یو عالم و تیاد کوی غصر دا حضور پاک یو حدیث دی یو میاش مزلی و پسی رونو پی یو میاش که دی لار او دا آغا معلومات واقشتل کچاو تاوی است تختی دلی دی او آغی پسی زنگل تتلی دی نو دوی وقت سل زائی کن نور پسی لار نو آغا اسرانی و نو نن سبا چی دا خلق اسو نرانی سی نو تش از اولای و تناسی ونیسی تاسو نکو رای دا چرگان چی خلق نیسی تش مٹی و تنیسی چرگ دا گمانو کچی گنی دی که دانا پرتا دا نراشی نو جی نیسی نو تش از اولای و تنیسی اگا تش از اولای نیولی و اس پی گمانو کچی دی که وانده جوڑ دا اسرار چراغ سڑی کلکو نیو لمن اخکتا و غلدولا امام بخاری تی تپوسو که بی مرگری و دی لمن کی دی سو بیسم نا ویدا دی ولی را غنڈا کڑی وا ویدا اس پی پیرانی بکن وی انا للہ و انا الیہ راجعون ما تا خوچاوی چی تا سر دا حضور پاک یو حدیث تی یو میاش مزل می در پسی وکو وی رازا یو ندی دیر دی چی در تی بیان کم وی اس میں ندی پکا تا اس سر دو کوکلا یرے گام چی ما سر دا حضور پاک پا مبارک و حدیث دی چی دو کوکلا نا سر آخر زمان طالبان خوار قسم سوال کہا طالب پا مون سوال کئی چی ولی اس سر دوکا گناہ خونا دا جرم خونا دی اس کو غیر مو دا سو شید چی دی اقل ندی چی تو تاوی دل تراشا اخو چی نیسی پا دا دوکو طریقو بیرا نیسی چر تا دی موٹی ونی وراغ دیگه سو گناہ دا دا سو غلطی خونا دا دا با مون دا کم کم راوی متعلق معلومات کن چی دا اس سر دا تگی کلی دا وکی ندا کرد زمارونو پا دی زان پیکی زمان دا حدیث و استاس کی راوی و تاوی دا آغا دا پاره یو سو شرطو ندی یو شرط پکی دا دی که دی با دا آغا سیزونو نزان ساتی که شریعت و تا نارواوی دی شرع که کمشه قبیح دی مستنکر دی مستکره دی آغی نبزان ساتی یو دا دویم و تا مروت وی دا آغا سیزونو نوامزان ساتی شریعت کے خنخ خدی بد ندی او عرف کے خنخ کاری زمانگا صاحب دا فتح الملہم علامہ شبیر احمد عثمانی رحمت اللہ علیہ و مقدمہ دا فتح الملہم کے لئے کلے وی کہ عام یو سڑیوی او بغیر توپینا لوس سر و بازار کی گردی نو اس قبیحا ندا او نا پا کسی گناشتا او کچر تی دا حدیث استازی راویوی او دے بیٹو پہ لس سر پہ بازار کی گردی دا خلاف مروت کار کی دینا با حدیث نزدکی نقل کی او زاک سر طالبان ہوتے او بلا خبر اکو ویم کہ او سڑے دا ناگمان کے یا شب قدر بازار کی یا چرت دے بازار کے دا چولو تال تکے ناستا یا دا لری تال تکے ناستا او اغلری خوری یا چولی خوری نو اس گناہ پکی نشتا لری کی لابیام تنزیحی کراہیت خبر وغیر اشتا او دا چولی بوالو اسم نشتا او که یولوی شیخ الادی سی یا یولوی مفتی دے یولوی عالم دے او پٹکی پا سر دا چولو تال تکی ناستا چارتا دے پچاو کے او چولو ورا تاوی چرتنی پکی او دو سمسے نورم ورو شبا دا الاول پی تاسو خاندل لکہ دا کار خنہ دے کنا دا گورا خلاف مروت کارش عرف کی خلاخنہ دے دا کرنگی که یو سلی اس یا چرک پا دی طریقہ را نیسی نو شرعان سو گناہ ندا کو یو عالم دا پارا دا چلخنہ دے
د دوکې یو شایبه د سړی په بلدیږي عرف کې د مولا د پاره دا کارخانه دی. دومره خواري مهنت یې کړې. یو ځل په یو سفر ته د کشتۍ په سفر زموږ دا مولیان صاحبان خو وي سادهګان د دنیا په کار کې دا ګورې سادهګان د دین په کار کې بیا بل شان دي. زموږ بابا جی مولانا شهزاده صاحب رحمت الله علیه به فرمایل یو ځل انور شاه کشمیری رحمت الله علیه په درس کې وی یاره د غنم دا اونه لګو ګورو چې دا څومره ده د غنم بوټې نه نو اونه دا وته پته نه. حالانکه په علم کې لما خپل سوچ دارې چې دا علم دریاب و دریاب چې هغه له خدای کم علم والد محترم صاحب مې خبره کوله وی مولانا ادریس خان دهلوی رحمت الله علیه یو ځل په درس کې وی چې دا بایسیکل به وته په خوایو ته سیکل وایي بایسیکل وی چې دا سیکل څومره تیل خوري موږ ته چې سیکل خو تیل نه خوري وی ښه هغه زوی مې هر سار راځي او بابا سیکل کې تیل خلاصې پیسې راکړه دا دنیا کار. لیکن علامه محمد ادریس خان دهلوی رحمت الله علیه معرف القرآن چې صرف تاوکت دا حیران بشه یا هغه چې نور هغه چې کم سیرت مصطفی لیکلی دی نو ټوله بخاری پہ حل کړی داسې عالم. نو دا مولیان صاحبان د دنیا په کار کې خو د مسلمان صفت دا دی چې مسلمان بغیر رب کریم خلک بې عزت کړو. مونږ چې چاته دکاندار ته ودرېږو داسې راته خوشحاله شي په خدای یقین وکړه وي دغه د ملا صاحب راغی اوس بیا په دوه مخې د چاړه دلې سټ نه حلال دی مونږ ته ډېر خوشحالېږي چې دغه سادهګان مولیان دي چې هر څه مسره وکړه یقین وکړه. زموږ یو مولوي صاحب باندې په منډه کې ګړه هر سکړه پېولې ګړه غشته و ګړه غشته و وی ګړه وی راته هم لښل پیسې مې ورته وی خو زبردست کولې کولا دې ډکو دې پوې دم په ګړه دا د پېو دې وی سې وی من پیسې مې ور کولې خیال مې دغه وخت نو ګړه مې کور ترا وسته دې مې ګړه کور ترا وسته وی خزه ته مې چې ګړه مې واغښتا وی چې هغه بوس خکې ته لره کړې ماته چې دا خو ګړ دې ګټه بوس خکې چولې اور ہے چکم دے کے وہ شی بدل کرے تو پوئی شی پا خبر نا دا دنیا پا کار کی دا بھی سادہ کا نا امام بخاری رحمت اللہ علیہ سر پیسے بھی پا خواں گا ڈبلی روپے غیش میرن یو غل و تا شیشہ غشتے نا سادہ عالم دی بلوی عالم خود ار سالی پا بل گمان کئی چیز سنگی امدہ سے بدا بلی مینے کاندہ سی غلوت شیشه غشته اون یک بخت خوجه پیسې شمیره پټو شماره کړه غلوت شیشه غشته چې د پیسې شماره لري بټو کې واچولې او وې تړه په مزي غل بټو او رنگ ارس معلوم کړ بس دې کیشته ته خد غل امر پسې چې سامان دې کیشته لاله نو غل आवाज وکړ وی خدای مو بخمان یو بټو پروت لري او تلې د رنگ دې او د مزي دا رنگ او دوه روپې دې پکې پچا سری راغی. ما بخاری وی حیران شوم چې خدای دا څنګه چل دی دا غل صاحب کشف دی او څه مسله غله خو عجیب وای کنه یو سړی په خور کې سپلای غشتي او دا څنګه دا ځان سره خو دی نه وی سپلای یو غل ولا راغی وی کاکا جی لا سپلای مخه ته کېر سو به دنه پټی کې وی سو به سین پټی کې دا خوا کې را سره پرتی نه یا کاکا جی تا ته پته نشته دا څه غل دی ته وو ته ګوره سو به دنه پټی او مخ کې دا را سره هم سړی وي مخ کې په ما ولې لم دې چې ګیر نه به وبساسي مخ نه وبساسي ما سړی سنگ بیره نه پټي کی وېت نه شي پټولې وینه دوه تا ګورم نه وی ګوره چې غلا شي داسې به چې دي اصل له سړی نو چې دي وی روان بشي نو روان شو وی منډه بکې نو منډه د وی ګلی ما تاسو چل خې دې سړی تر سو وته سپلې وسړی دواله دته غل خو عجیب شي زمون علاقه کې په وړي کې یو سړی په دغه کې ودو په کوټه کې په کبار په انګړ کې او ځان ته په کې لګول هغه لارې دروازې د کور نو غلارې په کې اوچت اوس چې په کې اوچت ته خوري راوي ګل ته کې چاوا بند شي کنه نو یو کس په کې اوچت کو په کې ودرونی روان شو بل وته بابو دی و دې راوي شي چې هغه ته پتاو لګی چې اوس به په کې قابو کړی بس دمن ډکړې غری وای اجی غریب واپس نه پکیو ایسا وای
نو داخلی چی کنا دیدان لپخپل فن کے ماہرین نو امام بخاری رحمت اللہ علیہ غل آوازو کچے مانا بٹوا پرو تیرا دے رنگ دے و دا مزی دا رنگ دونا رو پیرے کچے اثری رہ اللہ پاکا غل خدا ما عرص معلوم دی وطا غل یوز البیا بیا چھگا ہوگا مانگی وطا ویسے چھگی دے جوڑے کردی مجھے پچا شکی اولٹا وقتا نو نیخ پہ امام بخاری رانا غدا غل چی بیا با خلق شکیان چی بل دینے شورو کر یو لٹی بل بل امام بخاری سے بے اولٹا وہ سر ایسا پیدا نکڑا چکشتے مندلی مقصود تاو رسی دے امام بخاری تے کس شو نو غلم کس شو امام بخاری روان شو غل ور پسے شو جدا خلق و نزان لشو نا غل وطا وی وی تو درے کک رو رے وہ درے وی نور تم خپے و زم خپے مفاتے لے دے سکڑا نو تے اس پیر تارا مائن دغلا دعوان نکڑا نو خوی سے دیکھلا وی اخو جتا دعوان کز غلی گوندے دا کشتے غالے تا شو موسر دا پیسو میں اتے لے دریافتا گردو وی دا والے بلا پیسے دے برباد اکڑے ویا بستا شوے و یا بزما شوے وکر اگوی ستا کے دے نا شو مال خدا علم را کردے نو ولی دریافتا گردو نا وی تا تا پتا نیشتا جز سکار کم جز حضور پاک دا حدیث و مبارک و خدمت کم سبب تاریخ لکی کہ پہ امام بخاری پہ محمد ابن اسماعیل پہ پلان کے کشتے کے دغلا دعوی شوے ہو اگر چہ دروغ دا کی دیشی سو کوئی رشتے اغلا نہیں کرے زما حدیث پہ سوکنا قبل ہے نو خیر دیکھ زما زرگون روپے بلکہ دراہم ابو تا پرین وطل ودوب شو پروانشتا وچہ زما دا وجہ دا حضور پاک پا احادیث و پجام داغرانش رونو بیا دا حدیث تا چولی کل یادول بیم شپگ لکا حدیث وی ما یاد کری دی اغینا می دا دریو لکو انتخاب کو دا دریو لکو نمی دی صحیح انتخاب کرو نو بیا دا مکی مکرمین سپی شورو کلا او خیرہ کلال مدینه منوری تا او حافظ ابن حجر او مقدمه دا فتح الباری کلی کلی دا دا قول نقل کلی دی بسندین او سوئی کہ ما کتبتو حدیثاً الا اقتصلتو وصلیتو رکعتین واستخرتو اللہ تعالی حتی استقنتو صحتہو کہ دا ہر حدیث تمخ کی ما غسل کرے دے او دا ہر حدیث تلکلو نمخ کی میں استخارہ کرے دو رکعتا نفل میں کرے نو پدی کتاب کی تقریباً انیم ذرا حدیثی سرد تم تقرار و مقرراتو گویا کلی کتاب لے انیم ذرا کرتا غسل کرے دے انیم ذرا استخارے او سپینزل لزر رکات بے والا غالباً مسکرے خدای با قبولیت ورکی کنا دیر واقعات دیرون خواہ آخری خبر کو جدی نشر اشاعت خدمت کو وہ پا دے اخیر زمانہ کی راگے دے پل وطن بخارا تر دے کور مالی دے دے دا بخارا کی را دے کور تا دے تلے دا زی پینزش پک مر لین دا تنے کور دے دا گٹ و خٹے او جلندہ و توالی او دنن نشپک شپکنی مو سوا کال مخ کے پک مدرسہ و شال خروت دے پی خپل علاقی لنا گئی اگا زمانہ کی او فتنہ و دا خلق القرآن اوہو ما خطا سو تاوی چی دا مولاد دوی مڈیوٹی سرا دفاع کول دا حد دین او دا شریعہ یو گورنر ورطا چاو لبسا دا بخارا بخارا مالی دی رخا بخارا دا مدرسو ڈکا دا خو یو مدرسہ پک فعال اس نشتا صرف یو مدرسہ کے طالبانو پا دے ٹولو مدرسو کے 141 طالبانو ماتت بوسو کا او باقی دا پا سونو مدرسے گوری پشلگونو منا دا شاڑی پرتے او پا بازو کے دکانو نو او جینکو پا کے سامانو نو خرسو او قسم دے باز درسگاہو نو میولی دل چی درسگاہ شکل خیوس روان کردے دے وانا او شرابو نو پا کے خرسے دل او خلقو پا کے شراب سکر نو زمارونو اگا بادشاہ و تبانا جوڑک پدی علمی مسئلہ کی اس وقت کم دیا دا مسئلہ رہتا نشن بیر ویدہ کتاب رو رو زمان بچو تے زمان پا کو در محل کی بخے دوید درباری ملانے دا نشن بیر ویخا زمان بچی با دردیخ پلا مدرسہ کی و تخایا انہوں رو طالبان اسر یوزے مکینہ ویدہ متکبر تر سر سبق مخے کبر جن علم نشی حاصل لے امام بخاریم پی بام بخیر ویخا زمان دا وطن نو دا نیشنلیٹی والا کینسل کلا دا بخاران غریب راغ سمرقند دا سمرقند دا بخارا پرور تقریباً 20-22 کلومیٹر یو علاقہ و خرطنگ بیوتا بے علت رشتہ دارانو علت دیرش دا سمرقند گورنر تا چی پتاو لگی دا امو تا دی باطل و مولیان و خوارج و معتدلاغی و تاو لمساو
ناغم بھی ٹنگراو غفت ویدی دخپل علاقی نو بس ناغم دے اخراج فیصلہ وکر جلاواتانے نو دا رکوٹ اختر شپا و دا خالی روز وان دا خالی شپا و دا رکوٹ اختر نو دے تت اطلاع را لوی سمرقن گورنر مستاد اخکو پیسلہ وکر نو رونو منزی دا ماسوطن کرو خدای تیڑی رو جاڑا دیتنے رو جاڑا سمرالوی سالین او سوئی اللہم قد واقت علی الارض بما رحبت خدای استاز مکا خودی رفا را خدا پا ما تنگا دا خدا پا دی دوم رز مکا کی دا ما زیر اشتا فقبیزنی لیکا غیر مفتون خدای دا فتنی دا مرگا میو ساتے و ما زان تا قبس کے نو حضور پاک خوی دا مرگ سوال بنکے و جی سالی پا دین یری گی نو بیا کولش دا سوالیو کو او بلا اخوالیتیو بیدیو دشو پا خوب کے دی سالان نو یو عالم پا خوب کیولید نزدی کلی کی یو عالمو اگا خوب کیولید حضور پاک و سر مرگریو وی ما تی تپوسو چی حضرت سکوے وی دی امام بخاری استقبال لراغلی وی پا اسم اخپوانو لخرتنگ تلانو چی کم دی امام بخاری قیام کن وی چیل تلانم دا جلا آوازو نمی موری داری ما وی سچلو شو وی لک سات مخ کے امام بخاری وفات شو دا سی شخصیت کہ دا مرگ پا وقت کی دا روح استقبال محمد مصطفیٰ کی صلی اللہ علیہ وسلم بیا خرطنگ کی خخ شو اس وقت خرطنگ نوی خلق خری اسماعیل وقت دی قبر لطلی برا مادل قبر دی خلق اغیط ادری گی اولان دی دا اغیط لان دی اصل قبر دی یقینو کچا اغیط ادری دم ما لدام را جرارا لدونا میو جرل چی دا حد نو دی میں خدای پا دی خورو کی دا پیغمبر مبارک دا حدیث و خزانہ پر سمرا لوی دا عالم او سمرا پا دنیا کی دا خلق و ظالمان دا لاسا تنگو عجز امی جلال دیر جات خلینا میں خبر نواتا بیا میں خپل سند دا پوری ہوئے او بیا دا دنا تا حضور پاک پوری دا انما الاعمال بالنیات و دا آخری حدیث نو بیا تیرا ہوا دا پا قبر شین سادر پروت تیورا دا نصب پیلی کلے او گر چا پیرا قالین و کرسے پرتی نمارونو دا دا علم و خدمت تی پا سمرا لوی تکلیف امام بخاری خدمتو کا او دا کتاب اولی کا او دا منتا سبتر و رسا شکر دے اس زمان علماء او مقه خدمت کی لگیا دی او دا احادیث مبارک امت ترسی تا خود پاک پدر او علکانو نا جینکو ترسی خضو تا علکانم خود علمان کلو جینکیم خود علمان کلو رون زمان دا علماء نا خود گوری پا هر میدان کی خدمت هر میدان کی خود خدمت لی او دا دا علماء برکت دی که دا دین خود پاک محفوظ سانت لی او دین امت ترسی دلی دا قرنگستاسو پا دی کلی که دا مدرسه دا الحمدللہ او دا علماء کرام دا دی والد سیب و دا دوید کاکاگان و طولو دا دی مدرسه خدمت کردی واخو بس آدم جمعتونو کی درسونو کرن اس چوکر دیر مدرسه شکل خدایوار کردی او دوی علتا پا وران سید الامین سیب دی علتا مدرس کی او دلتا الحمدللہ درس کردی دا بناتو مدرس ہم لکھا نا او نورم جنہ کیا مستازان و سردی او الحمدللہ من پر خوش آلی و من پر فخر کم ساسو لدی کلی لعقید پار دا دین لوی رنا دا گولی دا مار لدی قدر کوئے عزت کوئے احترام کوئے او کوششو کہ چی دی مدرسی سر تعاونم کوئے دا خدا نورم فراخ کی پتاسو دا علمو قط احسان دی ساسو بچو تا دین اخلاق اخیدہ کی ساسو زنانو تا دین و علم خی قدر عزت پا مکاوی سنگ چیم دا دید مشرانو کاؤ ستاسو مشرانو چی سنگ دا دید مشرانو دا قرنگی با تاسو دا دوی قدر عزت دا مدرسی سر تعاون بکاوی او خپل بچی و زنانا با مدرسی که داخلوی چی خدای پاکی آلیمان کی او جنکی خدای آلیمانی کی اللہ ام دیر خیر و برکت نصیب کا دیر ستنی و صرف دا دوی نما ندوی تا نشم کوئی دارا ماندی مولانا سمیر رحمان سے غیر کران دی او دی چی کل خدای حرمینو تبوزی نو ما سر کی پدوا کیا او دا ما سلام و رسل مولانا سید الامین سیب دی طول لنا الحمدللہ نو پا دی خبر و دی اکتفا کم اللہ تاسو خوشا لکی اللہ دی مدرسی لبقا و دوام ورکی او اللہ استاسو دمر میں غٹ تعداد کی راج مشوی اللہ دا دوار و جہان و خیر برکات او خوشا لے نصیب کا و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین